Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, Ustaz teacher engineer Kalimullah, director Bright Future Institute Batkhela Malakand हाजिर हैं उस्ताद सरा the lecture number 8 the lecture number 9 सरा कम ची زمونږ سره د function of operating system دغه lecture number 4 دی او مونږه په دې lecture کې چې کوم lecture number 9 دی sorry ما تاسو ته چې lecture number 8 خو but that is lecture number 9 د lecture number 9 کې چې دی مونږ به ګورو چې د operating system نور functions څه دي نو دا بل فنکشن دی او دې ته ویل کېږي input output device management دا به مونږ وایو او دا ډېر زیات اهم فنکشن دی د operating system which is known as input output device management input output devices دې ته IO devices هم وایي IO I پر input O پر output نو دا د operating system یو ډېر اهم فنکشن دی ځکه چې تاسو ته ما په پرونی کلاس کې هم دا خبره کړې وه چې زموږ سره کوم د اپریټینګ سیسټم مونږه تعریف کولو نو مونږ وویل چې د اپریټینګ سیسټم په وجه باندې د ماوس کیبورډ چې څونه څه کار کوي نو دا صرف او صرف چې دی دا د اپریټینګ سیسټم کمال دی چې د هغې په وجه باندې دا کار کوي نو اوس زموږ سره د دې تفصیل څه دی نو راځئ تاسو زما سره په دې کم چې د دې دا تیوري مونږ وایو او بیا مونږ د هغې ایکسپلینیشن کوو نو دا تاسو زما سره په تفصیل سره واورئ It is an important function of operating system that it manage all the input and output devices. دا د operating system یو ډېر اهم فنکشن دی چې دې څونه input او output devices دی هغه ټول دی manage کوي. It is operating system that take proper work from all the input and output devices. دا د operating system کمال دی چې دې څه کوي دې د ټول د سره چې څونه devices connected دي دا هغه ټولو نه د هغې نه خپل کار اخلي هغه input devices دي که output devices دي اوس په تاسو وایي چې سر دا په مخه input devices وایي او output devices وایي دا څه شیز دي input devices شیز دی او output devices شیز دی نو راځئ چې دا مونږ اول زده کړو چې دا تاسو ته په ذهن کې کینی ځکه چې تاسو چېرته ټیسټ انټرویو ته لاړ شئ نو هم تاسو نه دې تپوس کوي دا بیسک هغه آی ټي ده چې input device څه ته وایي output device څه ته وایي دا مونږ په دې کې په تفصیل سره زده کوو input devices هغه ډیوایس ته ویل کېږي چې د کم په تر باندې مونږه کمپیوټر ته ډیټا ورنټر کوو هغه ډیوایسز چې د چا په تر باندې کمپیوټر ته ډیټا ورنټر کېږي هغې ته input devices وایي په input devices کې ماوس راځي کیبورډ راځي سکینر راځي جایسټک راځي ډیجیټل کیمرا راځي چې دې په تر باندې مونږ کمپیوټر ته ډیټا فیډ کوو تاسو ګورئ کیبورډ دی نو کیبورډ مونږ سره څه کار کوي مونږ په دې باندې ډیټا فیډ کوو که نه مونږ ماوس دی نو په دې باندې پوینټینګ کوو که نه جایسټک چې دی نو دا په گیمینګ دپاره استعمالېدو نو هغه هم چې دی یو input devices دی نو دا devices دې ته input devices ویل کېږي دې په مقابله کې output device څه ته وایي هغه devices چې د کم په تر باندې چې کله ډیټا پروسس شي او هغه پروسس ډیټا مونږ ته ریزلټ راکوي نو دې ته ویل کېږي output devices هغه devices چې د کم په تر باندې پروسس ډیټا هغه مونږ ته د هغې ریزلټ راکړی کېږي یا ریزلټ راته ډسپلی کوي دوه خبره کېدی شي ریزلټ راکوي هم او ریزلټ ډسپلی کوي هم نو دغه devices ته ویل کېږي output devices په output devices کې فار ایگزامپل منیټر دی تاسو ګورئ مونږ ته چې څه په نظر باندې راځي د سی پی یو نه نو مونږ ته په منیټر باندې راځي یا په LCD باندې راځي LCD stands for liquid crystal display او LED stand for light emitting diode دوه ټایپ اف سکرین زموږ سره دي مخکې یو منیټر استعمالېدل هغه غټ ټي وي ګان چې به نو هغې ته به منیټر وي اوس دا لایټ پیپر LED راغلی ده دا کم چې ډېر سمال سایز د کاغذ عمره زموږ ته دا سکرین دی کم چې په لیپټاپ کې استعمالیږي یا تاسو د خپل دغه سره کمپیوټر سره دا وړوکی سکرین اخلئ دغه ته LCD ویل کېږي LCD stands for liquid crystal display او LED stands for light emitting diode نو دا LCD LEDs سپیکر پرنټر پلاټر دا ټول چې دا output devices دي
پرنټر چې دی تاسو خو لیدلی خو پلاټر حوالې سره تاسو دا خبرو کوم چې پلاټر چې دی دا د پرنټر بیک فارم دی کم چې تاسو دا فلیکسز ګورئ دا پی پرنټ کیږي دا غټ غټ بینري پی پرنټ کیږي نو دا دغه ډیوایس ته ویل کیږي پلاټر نو دا مختلف ډیوایسز دا زموږ سره راغله په آوټپوټ ډیوایس په کټګوري کې او اوس دا انپوټ ډیوایسز او دا ټول آوټپوټ ډیوایسز دا اپریټنګ سیسټم کمال دی چې هغه کنټرول کوي او د فنکشن ته د اپریټنګ سیسټم ویل کیږي انپوټ آوټپوټ ډیوایس منیجمنٹ یا سمپل وته ویل کیږي آی او منیجمنٹ امید لرم چې دا لیکچر هم تاسو زده کړی اوس ورکه اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان